ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم. اوس وګورئ دا ومعقول هو مدرک طبعا یو بل معقول له مردا سبق ته په دې ډیر څه موقوف دي. یو بل معقول له هغه معقول یو تیر شو ایګه موږ درې صفات مدرک قصدا ملحوظ في ذاته بيسو يصلح لأن يحكم عليه وبه. وزدا مقابل د دې کې یو بل معقول له دام هغه معقول اسمیو او دا کوم یو ده دا او نو وګور یو شی به دغه مقابل کې ومعقول هو مدرک طبعا ما تستویلو دا مدرکون التم راغله مدرکون خالته مدرکون قصدنو دلته مدرکون څه ده دا طبعا د چا په مقابله کې ده وایا قصدن په ملاو کنه خو د قصدن دو معنی وګوره قصدن څو معنی وي دو معنی وي کما معنا چې موږ ته خولي واغه یاد ساته ٹھیک شو داش نو ګوره دا ما تاسو ته ویلو چې بخاری کې دو موجود دي یو جوهر ده یو عارض ده دا د کم یو موجود سره مشابه دی دا دویم معقول دا د عرض سره دا چا سره اول د چا سره مشابه او دا مشابه در چا سره یاره وای کنه دا د عرض سره مشابه دی او یدی وجنه دلته په دې د دې معقولون مدرک طبعا دا مستقل کتاب هم زما ده السيف المسلول على شبهات اکی لګ د دینه شاید چې تفصیل پکې زیاتی او دلته اصل شیشتا بیا دلته د مدرک طبعا لاندې مالک لي معرف الکیفیه بیا ګوري ان كمان في الخارج موجودين او احدهما مستقل قائل كالجواهر او غیر مستقل غیر قائم بذاته لکه عراشو دا شانه فزین کی مدرکات خبرم بیا را معاده کړل دا شانته دو معقول هم دو قسم معقول یو معقول مشابه شو د جوهر سره چې تیر شو او یو معقول مشابه شو د عرض سره چې دا اوس ده بیا موږ سو وایو پسې دې پسې آلتا مدرک طبعا یو بل مدرک ته هغه مدرک طبعا ده او آله د ملاحظه د غیر د پاره څه وای کنه آله د ملاحظه د غیر د پاره آله د ملاحظه د غیر د پاره. اوس په دې کې دا ته پوس کومه ستنه دا ته پوس کومه چې دا د مدرک طبعا کافی نو دې نرستو ته آلة لملاحظه غیره دا ته ولې وي دې موږ درې فائدې په دې ځکه او ډیر ما په دې پسې او شي چنکړو چې زه دې ته ورسمه چې دا ولې دا دغه درې فائدې ولې سو فائدې د زیادت د دې قول د آلة لملاحظه غیره بعد د طبعا سو فائدې دي درې. اوله فائده دا ده چې یو اعتراض وګورم ماته ګوره مدرک طبعا خو حال او صفتهم دي او هغه اسماء دي کو هغه حروف دي وای کنه اسماء دي کنه او صفاتهم مدرک طبعا د موصوف نه او حال مدرک طبعا د ذل حال نه او زکه تاسو الته توابع وای کنه د حال او د څوک صفات د توابع نه دي اوري نو دا هم د توابع نه دي بایګه د طبعا ته مدرک طبعا دی وي نو هر صفت مدرکی طبعا د چا د موصوف هر حال مدرکی طبعا د چا د ذل حال دا مدرک طبعا خو دا خو په اسم کې مې دی راغی جواب کو چې د کنه پوه شي جواب کو د زیات کو فائدہ آلة لملاحظه دا صفت او حال د آلة د ملاحظه د موصوف د پاره یره وای کنه وینا څوک هغه آله او ذریعه د ملاحظه د موصوف د پاره موصوف غزان مستقل هغه چې د موصوف څخه خبرې جوړستم ما شاده د صفاتم روان دي دې څه ذکرې دغه ته محتاجي دا خو د خپل فواید د پاره تر صفات ذکر کړي یا چې کم دینو هغه یو حال ولا ذکر کړي دا ذل حال د سره اول خو ذل حال نه
خو چې حال راشي نو ذل حال ورته خلک وایي. نو دغه ځای د مدرک طبیعي چې څوک دی په حال او په صفت کې دا آله د ذریعه د ملاحظې د غیر دپاره نه دلته ذکر وي. نو فاجاب بذکر قوله آلة تفسیرا للمدرک طبعا دا د مدرک طبیعي څه وکړو تفسیر وکړو چې هغه ادراک طبیعي دلته نه دی چې کوم ادراک طبیعي په حال او په چا کې په صفت کې تلټه یا یو اعتراض جواب ته مو جوړوه خو لکه ما ته ګوره په دې په هر چا کې معنا حرفي کې دوه خبرې ضروری دي. یو کافی نه ده کون دغه مدرک طبیعي او کون د دې آله دا دوه شیزونه ضروری دي. په یو کافی نه ده دا دویمه فائدہ شو. سوال جواب مگر جوړو یو شی له کولو طریقې کنه. دریم دا چې مدلولات التزامیه دریم دا چا دا جوړ کړل بل شانتي چې دا آلة لملاحظ د غیر ویلی وي د پاره د مدرکات د مدلولات التزامیه او د اخراج د پاره. مدلول التزامی پیژنې لکه انسان چې دلالت کوي په حیوان ناطق باندې دا مدلول مطابقي دی یوازې په حیوان یوازې په ناطق دا کوم مدلول دی مدلول تضمنی دی. او چې دلالت کوي په چا باندې قابل العلم دا کوم دی مدلول او د مدلول التزامی ځکه چې دا خو لازمي کنه دا خو دلالت په لازم باندې او لازم مدرک طبعا د چا د ملزوم نه نو دا مدرک طبعا ټکه دا چا ته شامل دی مدلولات او مدلولات التزامیه هغه معنی حرفي سو نه دا غیر د اخراج د پاره سوې آلتن چې ګوره یوازې په مدرک طبعا کار نه کیږي. مدرک طبعا ټیک ته چې مدلولات د مدرک طبعا دي او آله د ملاحظې د غیر د پاره ده نه او دا خو دومره ده چې لازم هغه ته چې ممتنع انفکاک وي صحیح جدا کیږي د قدر نه د دې وجه نه چې د دلالت مطابقي راځي یو التزامي دا لازم دی دا غینه او لازم د شنه جدا کیږي نه دا نه چې هغه مخ کې شی چې کوم دی دا د غیر ملاحظې د پر د ذریعہ ده دا خو نشته کنه څو فائدې شوي پسې لاشه. اوس دلته یو بل سوال مونږ چړل چې دا تا وی آلة لملاحظه غیره پوه دې غیر نه څوک مراد دی اما غیر خو مغایر ته وي او د مغایر سره د چا څه کار نه چې غیر دې زنده سره څه کار شو نو تاسو به چې مراد د غیر نه متعلق دی څوک دی لکه د من فسرت من البصره کې دی د من دو متعلق دي یو مبتدا به چې د کوم شي شروع ته کې فعل سیر او یو مبتدا منه چې د کوم زین شروع کې نو مراد د غیر نه څوک دی واو دا غیر د پاره د آله د ملاحظه د غیر د پاره. نو دلته کې سوال ما دي کړل لا يجوز ان يكون الشيء ان من هذا الغير لان الغير هو المغاير. قلنا ليس المراد بالغير هنا ما يغايره مطلقا مغاير مطلقا نه مراد بل ما يكون له تعلق به شاغز سي فيكون المراد من الغير المتعلق. هر کله چې دا خبره شو نو ګور دا الت مدرک قصدا معنی اسمي معنی حرفي مدرک طبعا شو الت هغه سو ملحوظ في ذاته دلته سو ملحوظ آلة لملاحظ غیره بیا الته به شی مرتب کړو فنو الته يصلح صالح ده لان يحكم عليه وبه دا غیب مقابل قلت سرغه لا فلا يصلح لشيء منهما د یو شی لپاره دا صالح نه ده نه محکوم به ولی یاد ساته د محکوم به او د محکوم علیه صالح هغه سوکی چې کوم مقصود ملتفت الیه بذاتی صحیح او ده ملتفت الیه بذات ته کې بالتبع ده بالتبع ده فإن النفس بكلمة مجبولة على أنه ما لم تلتفت إلى شيء قصدا وإذا نفس خدای پیدا کړی دی چې شی ته التفات قصدي نه نو حکم باغی نشي کوله حکم باغی ما ته ګور زم چې دا پلان کې د سي ده دا حکم پکوم خو شی بل اول په توجه کې ونی سم کنه التفات بو ته حکم زم لکه دلته په دې کې طالب چو پرون دا زیناستو کنه دا زم ته خالق کار شو خو نشته دلته بل د وزیرستانیان د دې په پیښور کې چې بیماران نجیب دي ځان بازار رسانه اټ مشکل او ته وای موږ به دومره سواد موږ د پیښور نه دومره لري یو چې د پیښور نه څومره وزیرستان ګورې لري دی دومره لري دی
نو میرانشاه دومره لار ده لکه پېښور نږدې پورې دومره لار ده نو په دې غند په هغه داسې د په پېښور کې پراته دي څه مې درته ووایي اوس ګوره زه چې حکم په هغه کومه تاسو به وایئ چېره هغه تللی که نه څه شي له څوک بیمارانو سوال جواب وکړي چې تاسو راشئ څه خبره ده الله ته پته ده خو د هغې د وجې نه هغه لاړ نو حکم چې په چا کې نفس خدای پاک داسې پیدا کړی داسې دی چې یو شي ته التفات قصدي نه وي که نه په هغې حکم نشي کولی او دغه رنګې چې په ده سره حکم کېږي چاله چې ته یو شی محکوم به جوړی هم به دته التفات صحیح قصدي وي او دا هر دا التفات دی خو قصدن نه دی که نه دی خو محتاج دی دی څه دی په ده حکم نشي کولی نو ځکه موږ وایو فلا یصلح لشیء منه بیا پسې دا وګورئ دې ځینه هغه تقابل د دواړو بالکل سر ته ورسېد اوس د دې ځینه اخوا بیا دا ټول سي جرجاني لګیا دی په کوم ځای کې لګیا دی په هغه رضي په حاشیې کې بیا وایي فالابتداء مثلا فالابتداء د دې ځینه څه غرض دی ګوره چې وایي تنویر او توضیح د دې قاعدې کوي په ذکر دی او مثال سره ما تاسو ته داسې ولیکه راکړه ته ماله قلم ما تاسو ته ویلي وو چې ما دا دواړه معقولین د ما ته په یو خاص شي کې ما ته متعین کا پوه شوې ابتدا شوه دا ابتدا شوه د ده د معقول یو ځل معقول څه دی قصدن دی اورې او ملحوظ فی ذاته دی او لا یصلحو دی او یصلحو دی او بل ځل دا ابتدا سره دی څه دی مدرکن معقول یو بل معقول له هغه معقول له دام معقول له مدرک طبعا آلة لملاحظة غيره فلا يصلح نه صالح لشيء منهما دا شو ما ته د دې دا ته یو معقول دي سي یو معقول دي سي دا یو معقول دي سي د دې مثال څوک شو شي دا د دې مثال ګوره دا ابتدا شو څوک شو ابتدا شو اوري د دې لپاره ګوره دا ابتدا شو د دې مثال د زخم او په دې دا ابتدا چي ده په دې باندې کله الابتداء مصدر دلالت کوي کله په دې باندې من دلالت کوي نو من به حرف کیږي او څوک الابتداء به اسم جوړیږي دا به اسمي او دا به صحیح حرفي خبره ځان پوکا نو بس دا دلته دا کا اوري اوس د دې معنا هم ابتدا ده او د دې من معنا هم سره خو دلته دا ابتدا او دلته ابتدا په دې داسې معقول له او دا ابتدا چې د چا مثال د من ده دا سره دا کم معقول له اوس ما په دې پوه کې د اوس یو مثال پیش کړي د پاره د ایضاح د چا د اول هم او د ثانی هم د پنځه صفاتونه د ذکر کوي خمسه اوصاف او پنځه صفاتونه د چا ذکر کوي خمسه اوصاف د چا ذکر کوي دلته خمسه اوصاف د او خمسه او دا خمسه اوصاف د دې خمسه اوصاف بالکل مقابل دي ګوره زه تاسو ته کوم دا اول چې دی کنه مستقل بالمفهومیت دی مستقل بالمفهومیت دی دا نمبر 1 نمبر 2 دا چې کوم دی ملحوظ فی ذاته دی ملحوظ فی ذاته شو دی 2 نمبر 3 هغه څه دی چې وی بیا ګوره کنه تعقل متعلقه لازم له تعقل متعلقه لازم له دا څه خبره شوي او بیا سلورمه خبره التعقل اور اجمالی او دای 4 نمبر شو نمبر 5 بیا شه دی وی ګوره ځان په کا اور پنځمه خبره ده چې تعقل د متعلق دا به تبعا وي تعقل دا متعلق دا به سوي تبعا وي څو خبر شو پنځه خبره او دلته به داغه په مقابل کې څو خبره راوړو پنځه خبره یاد شو دا خبره اوري ګور ځان په خبره باندې پوک او دا کته هغه دي ویل تاسو کته وګورئ لګلاندې لاش دا پنځه خبره کم دي اذا لاحظه العقل قصدا وبالذات کله چې د اول لحاظ پکې راشي دا غ لحاظ متعین کو
اولنی لحاظ چې دا وکي دا قصدن چې دا وکي کان معنا مستقلا بالمفهومیت دا اولنی نشو دویم څه ویلي بیا دویم څه ویلي ملحوظا فی ذاته دا دویم شو بیا څه ویلي لزمه تعلق متعلقي دا څه خبره شو دا دریم څه بده شو اجمالا دا څه خبره شو څلورم خبره شو پنځم خبره شرجامي کې څه کوي و پوښې په او بیا څه ویلي طبعا من غیر حاجه الى ذکره دا اشاره د خامس ته دا څه خبره شوې پنځه خبره شوې د پنځه خبرې چې مونږ کوو دا د هوانه نه لګیا دا هم په دې کتاب کې دي او په هر یو ټکی به ځان کوی کې څه مطلب دی واپس راشي اول مونږ اذا لاحظه العقل ګور شرجامي قصدا وبالذات قصدا سو دا اذا لاحظ او بس اذا بیا د مقابل کې اذا لاحظ دا خو هغه مخکې قصدا مونږ ویل نه وسو یو معقول قصدا دی او یو معقول مدرکون طبعا دی دا کټه را مات کړی دی ښا خو د دې سره به یو ټکی ویل بالذات هل دی قصدا ویل او دلته سرسو وي دا بالذات ولي وي وس دا بالذات پس د قصدا نه دا ازدیاد دی ولي وکړو سبا است په ازدیاد ولود دی نو دا سوال مونږ کړل نو چا ویل چې دا تاکید کړل څه کړل او اوره لیکن چونکی خدای چې تاکید مو آیا ځکه تاکید نفس اعاده ته وي تاکید څه دی یو تاکید دی یو تاسیس دی تاکید دی ته نفس اعاده ده شي او تاسیس اعاده مع الافاده سو تاسیس څه دی وي تاسیس اولاوی د تاکید نه ولی په تاسیس کې اعاده هم وي وسره د فیدی جدیدینه او په تاکید کې محض تکراری محض صحیح محض یو شی بیا لمز الله وی بیا لمز الله نو شی موقت شي کته زه تاسو اوس د خیمه تاسو به د زم جاءني زیدون نو ته به چې د خلق خطا شي امر زم نه جاءني زیدون دا زید بل زلزله وي چې تاسو په ځل کې د خبره کینی نو دلته به نه فائدہ شته نه پوه نه او کله بسې تاسیس به او فائدہ جدید پکې نو بعض خلکو دا تاکید ده لیکن تاکید نه تاسیس اولاد ہے کنه ځکه هغه مشتمل په فائدې جدید باندې دې وجه موږ یو بل شان خبر کوم ما تاسو مخکې ویلو تقصد پر سو معنی یو لحاظ شی فی ذاته او دوی معنا سو نفس توجه بنو اراده وکنه نو چون کې دلته کې دا یو معنا کوم یو معنا نفس توجه باراده دا خو بچا کی دا خو بدوانو کینو او دلته معنا اسمی وي ته څه د قصدن د څه معنا او کچ د اسم سره موافقي نو کوم معنا وکاو دا بالذات دې لپاره وي بالذات څه لپاره وي دا تعین د غوي معنی لپاره وي تعین د چا هغه معنی لپاره هغه چې مراد لحاظ بالذات ته لحاظ بالذات ته پوښښ کنه شي په او خدا خو دخل تر شو اولا صفات سود اوصاف خمسونه كان معنى مستقلا بالمفهوم كان معنى سو كان ما ننساه مستقلا بالمفهومية اوس ګوره جی اوس دلته زه خبره زده کوم مستقل بالمفهومية الهول د دې ترجمه خو زده ما دا ګوره دا خو معنا ده کنه زه په دې کې لګیم په دې لفظ کې نیم لګیم دا لفظ ده دا لازم انا په دې کې لګیم دا مستقله ده ګوره د معنا صفت مفهومیت ده او د لفظ صفت دلالت ده څه ده نو مستقل بالمفهومیت څه مطلب یعنی دا چې فهمیږي د دې مصدر نه نو بل چاته حاجت نشتی په دې مفهومیت کې مستقل ده مستقل څه ده ها احتیاج غیر ته او دا بسنګي دې چې فهمیږي د مننه نه فهمیږي سل ورته منو چې سو پورې دې سره سو دو طرف نه راغلي یو سیر او بل سو بصره
نو دا او دغه بوس روان دي په اوصاف خمسه خو د مخکې نه ته جوړوه اول صفت څه شو مستقل هغه به صحیح هغه به غیر اولنۍ صفت څه شو غیرو مستقل څه شي او ما تاسو د استقلال بالمفهومیت معنا وکړه څه مې راته وویل مې دا مفهومیت چې چا صفت ده او معنا مفهوم یې لفظ نه کنه خود د دې په دې دا چې فهم کېږي ستا عقل ترازی فهم خو حصول شی فی العقل ته وایي کنه نو په دې کې بچاته بل چاته هیڅ احتیاج نشته د زید د معنا چې د زید نه دا چې زید لفظ ته واوري یو دم د زید ذات ته ذهن کوشي د زید فضل الرحمن یو دم ستاسو ذهن لاړ هغه شخص ته لاړ پوه شوې به ذهن هغه ته لاړ چاته په دې کې ضرورت نشته اوس لکه باجوړ مولوي صاحب بیګا ټلیفون کړو کنه باجوړ مولوي صاحب فورن ستاسو ذهن هغه ته لاړ چاته ضرورت شته په دې کې اکرام مولوي صاحب بیګا ټلیفون کړو مې موږ ټلیفون ټیکې مې مړه جړا راځي موږ یادېږي ډېر زیات اورې او ته په کومه مازیګر به زم سره ګرځېدې څومره خوند به و دا مازیګر کله به لاړو شي بیا به چې کوم دی نو تسبیح به سره وي او دا ناشنا خبرې به یې کولې نو زموږ ډېر یادېږي او بل لا چې بس موږ په دعا کې یاد ساته اورې او موږ په تصور کې نیسه پوه شوې هر وخت دپاره دې چې موږ د یو بل نه دغه نه شو او موږ به هم تا په تصور کې نیسو دا خبرې موږ وکړې خبر تاسو سره څه کومه اوس صفوان د ګټ صفوان ګټ ته وایي که نه پوه شئ چې دی به د چا د کاڼي په شان سختي په علم کې هم او په خپل کاروبار کې هم ګټ کاروبار خوندی شي زکات یې خلکو لر کوه ګورئ ښه دا به ټول خلک ستا زکات محتاج وګورئ هغه دې ځوان کړلی ته وایي هغه ډېر قدر وکړه ښه ځوان دی انشاءالله دی به خپل کار شو نماز 2-3 کاله ما په دې جیب کې وساته دا جیب مې تش دی اوس بیا ګورم نو ها د دې سړي لاس په لاس لیکل دی چې ته ویلی نه شم دغه ده ولیدو حیران به شي بس زیاته ته څه نه یم حیران به شي چېرته به راشي خاصه خبره مې تاسو ته کوله مفهومیت کې وپېژنه دغه برابر تاسو مې مفهومیت ته چا صفت دی او دا او مفهومیت له چا نه کېږي د لفظ نه خو دا چې مفهوم کېږي او مفهومیت څه ته وایي حصول فی العقل دا چې عقل ته حاصلېږي دا چې عقل ته راځي بل چا ته محتاج نه دی مستقل څه ترجمه ده چې مستقل خو من بل چا ته حاجت نشته که نه ښه دا خلاص شو پوه شئ اوس دلته بیا موږ په دې معرف الکفې حاصل په دې تشریح کې موږ دلته ویل دي چې دا په دې کې په دې اصل کې په دې ابتدا کې 3 لحاظ دي اول لحاظ خدا دی که نه چې دا ابتدا نه ده اورې چې دا مفهوم دی مفهوماتونه ذهن ته په دې لحاظ سره والی او دویم دا دی چې عقل د دې لحاظ وکړي چې دا حالت دی د متعلق لپاره څوم شو ورس 3 شو اورې یو دا چې ته متعلق وانه لې په متعلق خاص پورې یو دا شو یو دا چې متعلق والی په متعلق خاص پورې نو یو خو دا اول شو چې وای نه لې دویم دا چې څه وایلې خو چې وایلې بیا پکې 2 صورتونه دي یو پکې دا دویم پکې دا دی چې دا حالت دی د هغې متعلق لپاره او دویم دا چې دا څه والی پوه شئ متعلق والی او حالت د هغه لپاره وانه دي زمونږ دلته مقصود دا اولنی دی ثاني او ثالث نه دی کوم یو ګوره ځان پوه کړه د دې څو لحاظ دي یو دا چې واخلې مطلقا یعنی متعلق په متعلق پورې وانه دی او دویم دا چې متعلق والی متعلق مخصوصه پورې لکه سیر او بصره پورې په دې حین د ثاني کې چې ثاني والی کم یو چې متعلق والی یو دا چې عقل لحاظو کې چې دا مفهوم دی مفهوماتونه پوه شئ پې او دغه بل شی چې دی که نه هغه صفات یې غونته شي څه شی حالت دی خو د هغې چې کوم دی که نه
د هغې لحاظ ونه کړي او دویم دا چې د هغې لحاظ وکړي نو موږ کوم یو ولو هغه اولنی اخلو کوم یو اخلو او دا دویم هم نه دی او دا دریم هم نه دی یو دا بیا ګوره چې یو بله خبر تاسو ته وکړم تا د استقلال نه وروسته بالمفهومیت ووي ولې استقلال بالمفهومیت د استقلال په قسمونو دی ویا واو څه استقلالونه نور هم دي په بالمفهومیت سره هغه استقلالونه یې رد کړو کوم یو پوه شئ پې ولې مقید کو استقلال بالمفهومیت دا سوال ما پوه شئ پې وایي اصل جی د دې استقلال پوه شئ پې قسمونه دي یو دا چې د جهت د وجود خارجي نه د جهت رسا لکه جوهر چې مستقل دی عرض مستقلی محل غواړي که نه غواړي یو دغه استقلال دی هغې ته استقلال د جواهرو په اعتبار د جهت د وجود خارجي نه ورته وایي او یو استقلال د جهت د وجود ذهني نه وي صحیح کله استقلال د جهت د ثواب نه مته ګوره دا یوازې اودس من حیث الاودس دا خو اوبه ځای کول دي چې هسې اوبه تویې خو اودس چې دا که نه پوه شئ پې نو ګوره ځان په خبره باندې نو صلات اوس مستقل دی اودس مستقل دی په دې ثواب کې اودس چې ذریعه وي دپاره د عبادت نو هله به مستقل صحیح هسې خو نه دی نو یو استقلال فی الثواب دی یو استقلال په وجود ذهني کې دی یو استقلال په وجود خارجي کې دی مراد زمونږ دلته استقلال دی په وجود ذهني کې مفهومیت ما تاسو مفهوم څه ته وایي ما حصل فی العقل ته نه وایي دلته د استقلال د حیثیت د حصول فی العقل نه دی نه د استقلال دی د جهت د ثواب نه نه استقلال دی د جهت د چا نه د وجود خارجي نه دا یې ولې ووایي ښه دا وګورئ بیا دویم وصف څه شو دا خلاص شو دا اول وصف شو دویم وصف ملحوظا فی ذاته څه دی وصف وایه ملحوظا فی ذاته دا وصف ثاني د اوصافو د اسم نه دا څه دی هلکه دا دی چې دغه وصف دی ویلی که نه نو دا وصف کافي و که نه دته بیا څه ضرورت و دته څه تاسو به ورته وایئ تاسو به د هغې جواب وکړئ جي پوه شئ پې خبره ته کوم دا ملحوظا فی ذاته بعد د مستقل دا وصف ثاني دی ولې زاید کو پس د وصف اول نه دا کافي نه و په دې سره کار ونه شو امتیاز رانغی د معنی حرفي نه دا کافي نه و ولې دا زیات کو موږ جواب کو پوه شئ که نه شو دا ګوره دا سبب د استقلال دلته متعین کوي څه هلته خو مستقل مفهوم وجه څه ده د ملحوظ فی ذاته دی ځکه نه مستقل دی څه دی د استقلال مفهومیت علت ښیي څه ښیي دې وجې نه دا یا خو دا وجه ده دویم یو جواب بل هم من کړلی پوه شئ پې هر کله چې دوی مستقل بالمفهومیت دی د هغې نه یو سوال ذهن ته راغی پوه شئ پې د هغې نه څه پوه شئ پې چې دا به مدلول تضمني نه ګوره یو مدلول تضمني هم دی پېژنئ لکه حیوانون چې دی دا مدلول تضمني دی د انسانون او حیوان ناطقون خو دا تضمن دا جزوي د کل نه که نه دا جزوي د چا نه د کل نه نو سوال زما دا دی ښه چې د کله وي مستقل مې بولې نو ذهن ته دا راغی چې نه به دا معنا مدلول تضمني دا مطلب به ځکه مدلول تضمني چې هغه مستقل بالمفهومیت نه هغه هلته فهم د جز فی ضمن فهم الکلي نه پوهېږئ په مدلول تضمني کې چلی دا جز چې دی خو چې کل ذهن ته راشي جز به راشي نو مدلول تضمني چې ستا به دا مطلب چې ملحوظ چې دا مستقل بالمفهومیت یعنی مدلول تضمني به نه دا مدلول تضمني نه کېده دا دی مطلب دی ځکه مدلول تضمني هم دغه دی چې دا مستقل بالمفهومیت به نه نو د دې د اخراج دپاره تاویل او ته د دې اخراج کې که نه ستا هغه مقابل د حرف سره ستا مقابله ده نو دا راغی جواب وکړو جواب یې دا وکړو پوه شئ پې جواب یې څه وکړو حاصل الدفع چې مراد په استقلال سره دلته ملحوظیت قصدن دی څه دی ملحوظیت قصدن دی او دا نه دی متحقق په معنا چا کې حرفي کې او دا پاتې شو دا مدلول تضمني دی نه نو دا خو معنا حرفي کې هم کله مدلول تضمني نه نو دا خو وصف خاص د چا د اسم نه شو دا خو دا داسې وصف دی چې دا په چا کې دی په حرف کې هم موجود دی اصل کې د مستقل بالمفهومیت دوه معنی یو غلطه او یو صحیح وه یو دلته زموږ په کار وه یو مسترده وه مسترده کومه وه
مستقل بالمفهومیت یعنی مدلول تضمنی به نه نو مدلول تضمنی خو په حرف کم نه نو کم ځای کې باندې نو چې په حرف کې نه نو هلته مستقل بالمفهومیت شو ولې دا حرف شي دا مدلول تضمنی شو نو تا د مستقل بالمفهومیت څه مطلب یعنی نو دا شو ځکه چې همیشه ما جز شي د تابع د شي د کلی نو د مستقل بالمفهومیت نه دا جز چې مستقل بالمفهومیت دا ځکه چې ما ته ګوره دا جز فهم کېږي په ضمن د فهم د شا کې د کل کې دا غي تابع کنه نو مستقل بالمفهومیت نشو کنه پوه شئ نو دغه په تاويستو نو دا خو دا خبره خو دا خو په چا کې په حرف کم شته حرف هم مدلول تضمنی نه ده کنه نو دا وصف خاص د اسم شو دی راغی جواب وکړو چې مراد د مستقل مفهومیت څوک دی ملحوظ فی ذاته دی ملحوظ او معنا حرفی ملحوظ فی ذاتی کې دی شي چې ته سو پر طرفینه متعلق نه راغله سو به دی سو طریقې صدا زمو لګاو دریم ما د ګورجی اوره د لزمه تعلق متعلقه دا سلام خبر دا و چې دا تعلق د متعلق به دې سره لازمي اصل کې دا ما د ګوره چې جی دا ابتدا د جنس د نسبت نه ده سره دا ابتدا د جنس د چا نه ده دا څلورمه دا درېمه خبره زول کو وای دا ابتدا د جنس د نسبت نه ده کدا ده او کدا ده ابتدا وای کنه شروع ته خود څه به شروعي او د سزې نه به شروعي اګه دا یو کدی نو د دې ته معنی اسمي ول د دې معنی حرفي ول دا بالکل نه منم څه یعنی دلته هم چاته محتاج دی او دام چاته محتاج دی نو سر دام محتاج دی دې ته معنی اسمي دام محتاج دی نو دلته په دې احتیاج سره ګناهګار شو څه شو حرف شو معنی حرفي شو او دلته حق احتیاج دلته مشته او دا بیا چې کوم دی نو خان دی او دې معنی اسمي ده او دیم طرفینو ته محتاج دی علت دا دی چې دوانه د جنس د نسبت نه دي وګورئ بیا معرف الکافي دوانه څه دې جواب وکړو ګوره دلته ګوره دلته کوم طرفین چې دي یاد ساته دلته طرفین هغه دې سره از خود راځي سره راځي او دلته به از خود نه شوي په لکه سمینه ته وي ګوره څه کوه لنډه ده د سره دا طرفین څه دي از خود راځي او دلته به ځان د هغو تصور کې پوه شي اله به راځي د دې به تاسو ته وښیم چې دا څنګه چل دی دا ګوره د الفاظ دغه تعقل متعلق لازم د تصور د متعلق وسره لازم دی لازم څه دی ما يمتن الفکاکو یعنی چې دی راځي نو دا طرفین سره از خود به راځي بیا دا پنځم صفت ده چې دا ولې راځي چې علت سره چې دی راځي وجه دا ده چې التعقل اجمالی دلته تعقل سره بیا به تاسو ته هغې معنا وکړم د اجمالي څه معنا اصل کې دلته دا طرفین کلیین څه دي دلته ګوره فعل ما مکان ما دا ابتدا چې د الابتدا او مصدر داغه معنا ده یې سره طرفین څوک دي دا کلیین دي څه دي دام کلی دی او دام څه دی دا ولې کلی دی دا فعل ما یو فعل چې دا فعل هر څوک شي سیر کو عقل کو بل شي قراتي بل شي او مکان څه دام کلی دی هر مکان شي نو فعل ما نو دلته کلیین دي او دلته طرفین د دې مقابل کې راشه دلته څوک دی دلته به اجمالی نه دلته به تفصیلی وي او تفصیلی به دې ته وي چې هغه به معین وي دلته طرفین کم یو دي دلته معین او جزئی دي معین او څوک دي او جزئی دي بس دا خبره ذهن کې تکینه او جزئی ګوره جزئی طالب چې زما پکاري هغه چې من نوم نه غسته هغه ما زم لکه طالب تا نو دی وې زم طالب ما کم یو زبخام زم محمود ته आवाज کوي سوې کوم کله به زه ته ترسم چې په نوم یې والم
نو ګوره دلته دا طرفین څه دي وای جزئین دي څه دي او جزئی اغسته راتلی چې څو پورې د هغې نوم دی نه اغستی او دلته هسې ګورې ماته ګورې شروع خو د یو شي او د یو ځای نه نو دا سره دا خامخا به د یو شي شروع به وي نو د څه ځای نه به شروع وي نو ځای معین نه دی دا از خود راځي که نه راځي او کم یو او چې جزئی وي از خود ذهن ته راځي چې څو پورې د نوم نه یې اغستی لکه اوس ما ته چې زما یو معین طالب پکار دی اوس زه روان یم کوم ځای ته اوس زه به ریکورډ ته روان یم نو زه محمود پوه ځم څه فایده ځان سره څوک بیایم او ننداره ده ستاسو نو څه مطلب څه خبره مې ته وکړه یو ګوره اوس هغوی اوس ما ته وایي دا یو طالب دی دا یو طالب دی زه هم کم طالب زه رسېدم دې طالب ته بیا وي د بونیر او که د بونیر دلته که 100 طالبان وي بیا به هم پته نه لګېده خو د بونیر سره محض یو طالب دی نو ځکه ما ته پته ولګېده ما بونیر مراتې خورا شو دغه لکه خبرې کولې پوه شئ دا زما پلار دوست دی مې ستا پلار داسې دوست دی چې تا ته وایي مه راځه ما پسې ته څومره کمقل یې ما اورې څه مې راته وویل ګورې ځان په یوه خبره پوه کوئ تعلق دلته څه دی از خود به راځي دلته وایي از خود ولې راځي کلیان دي که نه خوله وچلوه په سیاست کار نه کېږي یوازې څه شی دی کلیان دي ځکه راځي او امر کلي ګورې خامخا دا ابتدا چې ابتدا خو د څه به د څه نه وي نو ځکه زه هم بل سره یم څه او څه وایم د څه او څه کلیان دي که نه خو د څه به وي د څه نه به وي خو ابتدا خامخا د څه او د څه نه وي دا از خود نه راځي د از خود راتلو وجه څه ده د کلیت دی او دلته چې معین دی ما تاسو ته بار بار ووایي چې معین طالب زما په کاري نو هغه کېږي څو پر نوم نه اخیستی ما نو دلته به څه کوې دا به از خود راشي څو پر چې نوم نه اخیستی نو دې ته دی محتاج پاتې شو دا معنا محتاجه شوه او دا معنا محتاج نه ټول بنیادي شی کردار د دې حاصل محصول دغه دی دلته به څه راځي از خود راځي او دلته به څه لازم نه دی از خود به نه راځي او وجه سره دا کلیان دي دا اجمالي ټکی اجمالي دغه ته وایي چې په کل کې اجمال نه په کلي کې اجمال نه تفصیلي په کلي کې په انسان کې تفصیل شته چې څوک کم یو ځای ته مراد دی اجمال دی که نه د اجمالي ټکی په دې معنا سره هم راځي ګورئ ځان په خبره پوه کړه ته راکړه د لپاس کتاب را دا ګوره چې نو زه تاسو ته خبره کوم اورې دغه مې دلته دا ویلې بیان ان الابتداء الاسمي وان كان نسبة بين شيئين الا ان لكون الطرفين في كليين طرفين في څه لم يقع في اسميته خلل د دې په اسمیت کې هیڅ نقصان را نه غی وجه دا چې طرفین از خود راتلو بیا لاندې به سوال کړل علم ان قول لزموت جواب السؤال المقدر هو ابتداء من جنس النسبة المبتدا به الذي هو الفعل والمبتدا منه الذي هو المكان في توقف التعاقب ابتداء لازم دا متعلقين خو بداهتن غواړي او دا معنی څنګه چې کوم دی کنه مستقل څنګه پاتې شو چې طرفین غواړي حاصل د جواب دا دی ان توقف الابتداء لا قسمين دا توقف ابتداء بسو قسمه را ګورسي ګوس یو احدهما على فعل ما ومكان ما کنه او دویم دا چې دا فعل معین او مکان معین ټیک شو دا ګوره الاول يسمى اجماليا دی اول تسوي او د دویم تسوي تفصيلي وي دا ونسه والتوقف على طريق الاجمالي دا توقف په طریقې د اجمال لا ضروري استقلال دا استقلال د ضرر او ځکه مستقل لابد من ذکر دا غي تعییني تفصیلا دا غي ذکر ته ضرورت او غدلته نشته او شي کنه شي ځان په خبره باندې غدلته نشته نو دا ما تاسو ته دوه معنی اخري ښه پوه شي په او دا دوه شو پنځم باندې شو کم یو باندې شو طبعا دا ده بیا سرسوي الاجمال په سره په جامع کې طبعا من غیر حاجه ذکر دا اشاره د خامس ته اشاره شاده نو د دې څه ترجمه ده دا تعقل د متعلق به سره طبعا راځي په خبره به راځي او به د استقزاجه د ذکر ته ضرورت نه د ابتدا چې کوم معنی اسمي ده د ذکر ته بچا
په خلاف د دویم کې چې د غیر ذکر د بسې ضرورتي وهو بهذا الاعتبار وزماغه لراشي برګوره او دا ابتدا په دې اعتبار سره چواله مدلول لفظ الابتداء دا د بر د لفظ د الابتداء او د مصدر معنا ده چا معنا ده ابتداء مصدر به بسره فقط کنه فقط پوښي به دغه معنا اسم شو او دا فقط یعنی دا مدلول د کلمې د مینه نه ده الکه دا فقط ویل وي دا د حصر اضافي دون الحقيقي یعنی مستفاد ځکه لفظ د اول نو دغه ده کنه یعنی مطلب دی چې یعنی د من د سینه ده فقط دې دا او هغه د سینه ده وشه فلا حاجه في الدلاله عليه دلته د الابتداء چې دلالت په دې معنا باندې کوي چې دا مدلول د دې الابتداء شو نو دا بر ابتداء په دلالت کول کوس پدې چاته محتاج نه ده فلا حاجه في الدلاله عليه سيروا بس الى ذم كلمه اخرى بل ضرورت پکې نشتا فلا حاجه في الدلاله عليه